السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زمونږه کم لیکچر دی نو هغه دی نیوټن سیکنډ لا اف موشن فرست لا مونږ ویل دا د هغې نه بعد هم انرشیا ویل تاسو هغه دواړه لیکچر یې وګورئ نن به مونږ وایو نیوټن سیکنډ لا اف موشن نو سیکنډ لا نه مخکې اول د دې فرست لا لږ داسې هسې ټچ ورکوو په فرست لا کې که تاسو خیال کړئ که نه فرست لا په هغې کې مونږ ویلي وو که اف نیټ زما سره زیرو وي نو چینج ان ویلاسٹی به زما سره زیرو وي چینج ان ویلاسٹی زیرو مین ویلاسٹی به صحیح یونیفارم به وي چې ویلاسٹی یونیفارم وي نو اټ مینز چې اکسلریشن به زما سره صحیح زیرو وي دا خو هغه خبرې دي چې کله نت ایکسټرنل فورس نه وي مطلب کم فورس نه وي بیلنس فورسز وي په هر ځای کې به په اولنۍ لا کې موږ دا خبره کوو چې بیلنس فورسز به په باډي باندې لګي نت به زیرو وي چې نت یې زیرو وي نو په ویلاسټۍ کې به چینج نه راځي نه به تیزیږي نه به سلو کېږي نه به ډایرکشن چینج کېږي ویلاسټۍ کې چینج په دغه درې طریقو سره راځي نو ویلاسټۍ به یونیفارم وي چې ویلاسټۍ یونیفارم وي نو ایکسلریشن به صحیح زیرو وي نو دا سیکنډ لا اوس د دې مکمل الټا دی سیکنډ لا خاص اول دغه لیکم میتھمیټیکل قصه یې لیکم statement به وروسته لیکو زه اوس وایم که فار ایگزامپل اف ایکسټرنل فورس زیرو نه وي از ناٹ ایکول ټو زیرو ناٹ ایکول ټو زیرو مین چې ایکسټرنل فورس یې پریزنټ وي چې ایکسټرنل فورس دې پریزنټ هو نو چینج ان ویلاسټي به زیرو نه وي مطلب دا ځل به په ویلاسټۍ کې صحیح چینج به پکې راځي چې په ویلاسټۍ کې چینج راځي نو زه وایم ویلاسټي به یونیفارم نه وي ویلاسټي به دا ځل صحیح ویریبل وي او چې ویلاسټي کله ویریبل وي نو هلته زم سره ایکسلریشن زیرو نه مطلب ایکسلریشن به صحیح پریزنټ چې ویلاسټي دی ویریبل شو په ویلاسټي کې د چینج راغی نو چینج ان ویلاسټي ته موږ ایکسلریشن وایو که نه ورته وایو نو دا ځل به زم سره څه پیدا کېږي ایکسلریشن ولې به ایکسلریشن پیدا کېږي ځکه چې نت ایکسټرنل فورس به زموږ سره موجود وي چې زموږ سره کلم نت ایکسټرنل فورس موجود وي نو ایکسلریشن به خامخا دا موږ د فورس په ډیفینیشن کې ویلو چې فورس په باډي کې څه شی پیدا کوي ایکسلریشن فورس په باډي کې څه شی پیدا کوي ایکسلریشن فورس په باډي کې ولې ایکسلریشن پیدا کوي فورس د باډي ویلاسټي چینج کوي ویلاسټي څنګه چینج کوي یا به د ریسټ نه باډي بوزي موشن ته ویلاسټي چینج شو ویلاسټي زیرو وا چینج کړه یا به باډي په موشن کې دانو سپیډ اپ کوي به تیزی به چې تیز کړه میګنیټیوډ چینج شو ویلاسټي چینج شو یا یو باډي روان د سلو کړه سلو ډاون کړه نو ویلاسټي ولا چینج کړه کوي در ولا ویلاسټي ولا چینج کړه ک ډایرکشن ولا چینج کو ویلاسټي چینج کو دا ټول د فورس ډیفینیشن دی چې فورس په باډي یا د ریسټ نه موشن ته بوزي یا به د موشن نه ریسټ راولي یا ول ډایرکشن چینج کوي نو په دې ټول حالتونو کې به ویلاسټي چینج کیږي چې ویلاسټي چینج شونه په باډي کې به څه پیدا کیږي ایکسلریشن نو ځکه موږ وایو فورس په باډي کې څه پیدا کوي ایکسلریشن دا د فورس ډیفینیشن نو د سیکنډ لا سټیټمنټ زه اوس لیکم اول سټیټمنټ اف سیکنډ لا موږ ته داسې وایي چې if net external force act on a body صرف external force نه خان net که اوس په باډي باندې دوه فورسز یو شان فورسز عمل کوي یو 10 نیوټن دغه سیټ نو 10 د دې نه دا خو بیلنس فورس شو د دې net به زیرو وي if net external force acts on a body acceleration is produced in the body in the direction of force ایکسلریشن به اوس په باډي کې پیدا کېږي خو ایکسلریشن ویکټر کوانټټي ده په کم طرف کې پیدا کېږي کم طرف ته چې په باډي باندې فورس لګي د فورس په ډایرکشن کې او په باډي کې څه پیدا کېږي ایکسلریشن به پیدا کېږي دی خو وګورئ که نت ایکسټرنل فورس په باډي باندې عمل کوي نو په باډي کې به د فورس په ډایرکشن کې ایکسلریشن پیدا کېږي د ایکسلریشن کم ایکسلریشن چې پیدا شو د ایکسلریشن produced is directly proportional to the applied force دا کم ایکسلریشن چې پیدا شو دا به اپلایډ فورس ته ډایرکټلی پروپورشنل مین که فورس سیوا او ایکسلریشن به سیوای که فورس کم او ایکسلریشن به صحیح کم وي اینڈ انورسلی اوس په څه کې به دا ایکسلریشن پیدا شوی په څه باډي کې پیدا شوی کنه
پس باډي کې و پیدا شوی نو که په دې باډي باندې فورس سیوا او اکسلریشن به سیوای که په باډي باندې فورس کم او اکسلریشن به کمی خو یوازې د فورس خبره نه ده د باډي ماس ته هم ته ګوري که د باډي ماس سیوا نو زموږ سره به په یو کانسټنټ فورس دی 10 نیوټن فورس دی یو ځل دا په 1 کیلوګرام باډي باندې لګي بل ځل زموږ سره په 10 کیلوګرام باډي باندې لګي نو د کم ماس والا باډي کې به زیات اکسلریشن پیدا کوي او په زیات ماس والا باډي کې به کم اکسلریشن پیدا کوي نو زه وایم چې د اپلایډ فورس ان انورسلی پروپورشنل د اکسلریشن خبره کو خا اکسلریشن خو فورس ته ډایرکټلی پروپورشنلی او ماس ته بسې انورسلی و پروپورشنلی انورسلی پروپورشنل ټو دی ماس اف دی باډي دا زما سره د سیکنډ لا اف موشن سټیټمنټ دی چې کله موږ په باډي باندې نت ایکسټرنل فورس ولګو نو په باډي کې بس څه پیدا کیږي اکسلریشن به فورس ته ډایرکټلی پروپورشنلی او ماس ته به انورسلی پروپورشنلی دی خو ګوره دا زما سره یو ماس دی 2 کیلوګرام ماس دی او په دې باندې ما فورس ولګاو 10 نیوټن فورس می ولګاو نو په دې کې به څه اکسلریشن پیدا کیږي څومره پیدا کیږي هغه به موږ د میتھمیټیکل فارم نه بعد وایو اوس که دقه 10 نیوټن فورس ما په دې سیوا باندې دی وګوره 10 کیلوګرام باډي دا او دقه 10 نیوټن فورس می په ولګاو نو دلته به هم اکسلریشن پیدا کیږي خو دلته به اکسلریشن سیوای ما ایرو وکړه برا او دلته به اکسلریشن پیدا کیږي خو دا اکسلریشن به زم سره صحیح کم وي چې نت ایکسټرنل فورس ته اکسلریشن به خامخای ګورې دا کېدی نشي چې اکسلریشن بنئ اکسلریشن به خامخای چې نت ایکسټرنل فورس موجودي خو دا چې څومره ماس کمی نو اکسلریشن به صحیح سیوا وي چې ماس څومره سیوا اکسلریشن به صحیح کم وي دا زم سره څه شی دی دا سیکنډ پارت دی ولنې پارت مو سره د سی ویلو دوه یو شان باډي دا 2 کیلوګرام او بل دا هم 2 کیلوګرام دا نو کته سیوا فورس لګې په دې تا 10 نیوټن فورس ولګاو او په دې باندې ولګاو 20 نیوټن نو په دې باندې کې با سیوا اکسلریشن پیدا کیږي دلته به اکسلریشن سیوای او دلته به اکسلریشن کم ماس ته دوانو سیم دی خو په دې ما سیوا کم فورس ولګاو په دې می سیوا فورس ولګاو نو اکسلریشن فورس ته ډایرکټلی پروپورشنل دی او ماس ته انورسلی پروپورشنل دی نو دا خبره زه اوس میتھمیټیکلی لیکم هم میتھمیټیکلی دی خو ګوره اکسلریشن is directly proportional to the applied force دا equation number 1 باندې ته نو وایو خدا relation number 1 د equation هغه ته وایي چې کله پکې equality sign دا proportionality sign دی ته relation ویل شي صحیح ده دې ته equation نشي ویل relation number 1 او relation number 2 موږ ته څه وایي چې acceleration is inversely proportional to mass acceleration inversely proportional to mass ته دوه relation combine کوم دوه equation نه دوه relation combine کوم وګورئ acceleration is directly proportional to force او inversely proportional to mass دوه خبرې ما په یو ریلیشن کې ولیکلې اوس چې کړه د proportionality sign ختمو نو سبا ولګو یو constant به ولګو سبا ولګو constant f by m دلته چې موږ کم constant لګاو هغه ته موږ وایو k سو ته وایو k او دلته چې کوم کانسټنټ دا غي ویلیو بسې 1 وای سوي 1 نو ګوره a is equal to 1 into f by m 1 لچ په f کې ضرب ورکو نو f m دلته په ډیویژن کې دی چې ال تلاړ شي په څه کې بشي په ملټیپلیکیشن کې بشي نو m a is equal to f r f is equal to m a او دا زم سره د سیکنډ لا اف موشن دا زم سره شری سیکنډ لا اف موشن تاسو دا میتھمیټیکل فارم ولیکئ دین ځان سکرین شاټ واخلئ زه یو دوه خبرې وکړې نور کوم او بس هم سره بیا کلاس ختم دی زما سره فاینل ایکویشن ناغه f is equal to ma او دا f is equal to ma ته کتا سو ګورئ نو فورس برابر دی د ماس انټو اکسلریشن دا میتھمیټیکل خبره کو خاطر د فورس ډیفینیشن نه دی ګوره ځنی خلکو نو څوک تاسو وکي چې فورس څه ته وایي ستانه څوک تاسو وکي چې فورس څه ته وایي ته وته څه وایي نو ستانه به څوک تاسو ولګی ته وته ته زمانه تاسو ولګی چې فورس دی تاسو ما سره کار څه دی ٹھیک شو دسی بوته نه وای فورس څه وای any kind of pull or push the force وای د فورس ډیفینیشن دا نه دی ګوره دا فورس میتھمیټیکلی د دې برابرۍ میګنیټیوډ اف فورس بر دې برابرۍ نو زه دا خبره کوم چې سیکنډ لا اف موشن سیکنډ لا وای زما سره چا کار سره چې زمانه ودا تاسو کوي چې موشن فورس څه وای ٹھیک شو
ستاسو د چا کار سره نو ستاسو د چا کار نشته خو که په وایوه کې درنه تپوس وکړي نو ستاسو د چا کار شته او که وایوي والا ته دې وویل چې ستا زما څه کار څه دی نو هغه به درله صفر نمبر یې لګولی وي که ته بیا وایې چې ما د صفر نمبر یې ولې لګول دي نو هغه به ستا نه وایي چې ستا زما څه کار څه دی چې ته زما دا تپوس کې ټیک شه که نه نو ستا نه چې څوک تپوس وکړي چې دا F is equal to m دا د فورس ډیفینیشن دی نه دا د فورس ډیفینیشن نه دی دا د فورس میګنیچیوډ دی نو سیکنډ لا اف موشن gives magnitude of force الکه ورې فرست لا کې دا خبره به مونږ یا کړي یا به نه کړي که نه مې کړي نو دا به یاد کړئ فرست لا gives the definition of force اولنۍ لا مونږ ته د فورس ډیفینیشن کوي چې یو باډي به ریسټ کې یا په موشن کې دا به هله هم سره د ریسټ او د موشن نه اخوا کېږي چې په دې باندې مونږ کله نیټ ایکسټرنل فورس ولګو چې نیټ ایکسټرنل فورس نه و نو باډي به یا په ریسټ کې یا په یونیفارم موشن کې اولنۍ لا مونږ ته د څه شي ښیي ډیفینیشن اف فورس ښیي فرست لا هم سره د فورس ډیفینیشن ښیي دا خبره به یاد ساتئ MCQs کې راتلی شي first law gives the definition of force the force definition کوي چې force څه شی دی او دا سیکنډ لا چې کومه ده کنه دا موږ ته د فورس میګنیچیوډ خی F is equal to ma برا فورس صحیح برابر وي دا د فورس ډیفینیشن نه ښه نو سیکنډ لا موږ ته څه کوي د فورس میګنیچیوډ راخی موږ ته پته دا فورس یونټ زم سره دی نیوټن نو زوی ما فورس به هله 1 نیوټن چې کله زم سره یو باډي او دا غي ماس څومره 1 کیلوګرام او په دې کې موږ څومره اکسلریشن پیدا کو 1 میټر پر سیکنډ سکوير 1 میټر پر سکوير سیکنډ موږ څه پیدا کو پر سکوير سیکنډ سکوير بنوایو ښه 1 میټر پر سکوير سیکنډ موږ په دې کې اکسلریشن پیدا کو نو په دې باډي باندې به څومره فورس لګیدلی 1 نیوټن ځان پرې خبره پوه کړه دا یو باډي دا او د دې باډي ماس دی 1 کیلوګرام په دې باندې چې ته دومره فورس ولګې ما ته پته نشته چې څومره فورس خو که دې فورس په دې باډي کې 1 میټر پر سکوير سیکنډ اکسلریشن پیدا کو نو زه وایم دا فورس به صحیح 1 نیوټن وي څه وي 1 نیوټن نو زه 1 نیوټن ډیفاین کوم داسې 1 Newton is a force 1 Newton is a force which produce an acceleration of 1 meter per square second in a body of mass 1 kg په 1 kg ماس والا باډي کې چې دی فورس 1 میټر پر سکوير سیکنډ اکسلریشن پیدا کو نو دې ته به موږ سوایو 1 نیوټن فورس به وته وایو څه به وته وایو 1 نیوټن فورس او دا ځکه موږ وایو چې سیکنډ لا اف موشن موږ ته د فورس څه شی ښیي میګنیچیوډ ښیي آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي ښه که بیا هم څه قسم کنفیوژن وي تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ